السلام علیکم څنګه یې ملګرو امید لرم چې رو جوړ به د یو بلې نوې ویډیو سره په دې ویډیو کې به زه تاسو ته وایم چې څنګه به د ګوګل د جیمیل پاسورډ چینج کوي پاسورډ به څنګه چینج کوي د ګوګل د جیمیل نو راځئ چې ځو مخکې اولنی سټپ دا دی چې جیمیل ته به راشئ جیمیل ته راشئ که نه نو بیا به چې کوم دی په دې ګوټ کې دا کوم پروفایل چې تاسو ته ښکاري دا به کلیک کړئ دې نه پس به کوم دی ګوګل اکاونټ په ووهئ دې نه پس چې کوم دی دا به داسې کې او سیکیورټي به ووهئ سیکیورټي سیکیورٹی نه پس کوم دی تاسو باید لږ لاندې راشئ او دا پاسورډ یې لیکلی دی دا پاسورډ ووهئ بیا به لږ لوډنګ کوي دلته چې کوم دی ستاسو هغه کوم زوړ پاسورډ دی هغه به ډاګې کوي تاسو ته به یاد دي که نه دا چې کوم دی ستاسو نوی پاسورډ دی کې ورکړی شي زه ورکوم لکه پاسورډ د 800 نه به کم پاسورډ نه ورکوي چې سترانګ وي کوم پاسورډ چې مو بره ورکړی دی هغه به ختم ورکوي چې داسې شو که نه بیا به دا لاندې چینج پاسورډ ووهئ دا یو هیو پاسورډ چینج ګیټ سټارټ دا سکسسفل شو دا ستاسو پاسورډ چینج شو ٹیم چیک کرتے ہیں دس چینج 17 بجے اور 56 منٹ ہوں گے بڑا ٹیم چیک کر دس چینج تھا پاس ورڈ چینج ہو جی میں بے آسان طریقہ رہا اس گرام کو فنش کر دی دس کے بارے میں سیکھیں گے دا وه نننۍ ویډیو ویډیو مو خوښه شوي لایک وکړئ او که څه غلطي شوي وي معذرت غواړم راځو به بیا یو بل نوې ویډیو سره دا یې پورې راکړئ اجازت د الله په امان